هغه رښتینی واقعي معلومات څخه په استبد سره چې لاس راغلی دي باید ووایو چې جنایت کوونکی افضل امین او د شیعه نماینده او د شیعه جاسوس او د دې انډیوالان د افغانستان او د اخوانیانو لمشر ګلبدین حکمتیار سره جوړښت درلود او د شیعه په لارښوونه په افغانستان کې د یوې کودتا او توطیې چې په 1935 کال د جدي په 8مه نېټه سرته رسېدله طرحه کړې وه. د افغانستان په نوي حکومت کې حفیظ الله امین د جمهور رئیس په توګه، ګلبدین حکمتیار د صدراعظم په توګه، محمد یعقوب د افغانستان دموکراتیک جمهوریت د ملي دفاع د وزیر په خانه لوی دریسي د ملي دفاع د وزیر په توګه موافقه شوې وه.